د پاکستان تحریک انصاف چیریمن عمران خان د گرفتاری خلاف د پاکستان تحریک انصاف احتجاج روانه ده نقصانو نو نقصانونو تفصیلی ریپورت مخې ته راغلي ده د احتجاج دوران مظاهرتچانو سرکاري او ذاتی مدودانو ته پلوې کچ نقصان رسولي ده پیښور احتجاج کوونکو کې 50 تنانو سوابه کې سلوې ختنانو گرفتار کړي دي نو تفصيل د نصر الله حسرت په دې ریپورت کې د پی ٹی آی چیئرمین عمران خان د ګرفتاری خلاف د پاکستان تحریک انصاف احتجاج دوران د نقصاناتو تفصيلي ريپورت مخې ته راغله ريپورت کې ویل شو چې پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان ګرفتاری وروسته د ملک پټولو خاورونو کې احتجاج شوه د احتجاج دوران مظاهينو سرکاري او نجی ودانو ته پوري کچه نقصان رسوله دا خبر پختون خوا سر خار پیښور کې د ريډيو پاکستان ودانه هم سوزولې شوې مختلف سېکشنو کې د اور لګولو سره ټول ریکارډ او نور سامان یې رښوهې احتجاج کوونکو سرکاري سامان هم لټکړې پیښور احتجاج کوونکو کې پنځوس تنان او ثوابي کې سلوي ختنان গ্রেফতার کړي شوي ريپورت کې دا هم ویل شوی چې په خاور کې د امبولانس په شمول لږ گاډي هم سزلي شوی د منشاتو مخنیوي گاډي او د بابل سکواد دوه موټر سایکل ته هم نقصان رسولي شوی ريپورت کې ویل شوی چې احتجاج کوونکو چکدرا او تیملګره کې د اف سي په قلا هم حمله کړيده د حمله دوران مظاهره کوونکو لپټاپ پکی میز کورسي او وسلا لوټ کړي په خاور ن اسلام آباد او چارسدنه اسلام آباد ټول بلازا هم سزلي پاردلي مظاهره چانو په کوارد نوستي حملہ کړی او د یونیسټیټ تزوین آرائش تایی هم نقصان رسورې په اړدی مظاهیر چانو په درزونو چک بوستونو سی سی ټی وی کیمری هم مات کړي ریپورت کې دا هم ویل شوی چې د پیښور شرقي تانه کې سلور مقدمې درچوي دغه مقدمو کې تر غری مهنيمي عدالت د پی هم شامل دي بل خو اړن ملکی حالات معمول ته واپس راتللو شروع شي